اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم درګای په بازار کې ولاړ یو او میله تراغلی یو دلته ګورو چر په دې میله کې د منګای پخلا عوام سوي د چا سره دی تاسو سره هم مزه مونږ سره اوسئ بازار سړی جاړي وسته ټماټر دا غستو نه اول بدی ټیم لمون پروجه کې تلیو او سر سړی کیلو ټماټر ته جاړي ویدہ خوگران دی چیزا سو نا ایک سو دس و تویم نو بس ٹوپو نوی نور خدا منڈیا نا خبر نا دی جا کرا چیٹا ماتر دی او مالا لپ ایک سو بیس میلاوی یاره منګای په بار کې دا وایو چې بس ډیر زیاته منګای دی نو بس حالات دا سیدی چې بس مونږ غریب خلک د چا سوس نه کیږي چې یو شی پیدا کو نو بل شی بیا نه نو بس خبره دا ده چې مونږ چې ارزانی راشي مونږ غریب خلک دي او بل خبره دا ده چې خاص کار دا دی که داسې غریب خلک دی چې لکه د رزق درک د چا کې نه لګي نو دا راته وایي نه د چا روژه ماتی وس کیږي او منګای ډیره زیاته ده نو بس زموږ دا تخص سوال دی هغه دی دا موجوده حکومت چې کوم راغلی دی د دې په هکله دا به د منګای کنټرول کړي که نه هغه تیر شوی حکومت خو یاره څه ووایو چې نو بس دلته دوی حکومت په ځای نه پاتې کیږي او حکومت ته پرېږدي نه چې اوس حکومت چې په ځای پاتې شي نو هله پته لګي نو غریبانان په کتابه برباد دي ولې چې غریبانان نن سبا مزدوري نشته دغه نشته د منګای زیاته ده هر شی ګران دی او بیا په روژه کې خو ماشاءالله د دوی ریټونه نور هم تیزیږي ولې چې دوی کې دا دغه نشته په هر ملک کې مسلمانان په ملکونو کې مسلمانانو ته په روژه کې سیز ریپل دغه کیږي چې یاره سیز ارزان شي او زمونږ په ملک کې چې کوم دی نو هغې کې د هر سړی د خود مختیاره دی بس چې چا څه وکړه او تپوس نشته زه به دا ووایم چې منګایي د حد نه بره ده که ته غوښه لیم نو ډېره ګرانه ده که ته سبزي ملې د غریب د حد نه بار ده غوښه کو راشو په 800 روپۍ کیلو ده بیا په دې پسې نوره سبزي ګوره هغه هم د هغې نه ګرانه نو د غریب ژوند چې دی هغه ډېر په سخته دی زه په خپله د لوډینګ کار کوم بازار کې مونږ په سخته باندې شپږ سوه یا 1500 روپۍ برابر کړو نو بچو له پکې څه وړیم نه شو ځکه چې هر شی ډېر ګران شوی مهنګایي په دې باره کې دا وایم چې نن سبا خو ډېره زیاته مهنګایي ده په درګۍ خاص کر درګۍ کې نو د څه تپوس کولی نه شئ د څه تپوس کوئ په دې غریبۍ کې او دیاړي مارو دغه حالات دی دیاړي نشته کار نشته څه کوې اوس مونږ به څه ووایو مهنګایي خو نشته او خلک دې لږه گزاره کوي که نه او مهنګایي خو د عوام د سیړه خو نه ده خو بس دا به کیږي نو څه ووایو مشکله شان دی یاره هیڅ هم پکې نه کیږي هیڅ هم پکې نه کیږي سیستم صحیح شي نو هر څه به صحیح شي دا خو نوره قرضه هغه در روانه د ایم ایف نه نو هغه چې والی بیا به د هغې سره څه کوي مهنګایي څنګه ده ها مهنګایي څنګه ده مهنګایي مهنګایي خو روژه ده بس مهنګایي روانه نو څه به ته ووایو روژه ده نو ارې مهنګایي څنګه ده خټ سر چاټ روانه ده نو ارې کنټرول بنه شي ولې بنه کنټرول کیږي ارې او کو دي بارانه لګي تاغو کنه وړه دالي لکه مطلب په 3,2900 روپۍ دی ولې بنه کنټرول کیږي او چې دې باران لږ دغه وکړي نو خامخا به کیږي او که نه داسې الي نو بس دغه شان به روانې نو خرچې خر ده به روانې دي کمې نشته بیلونه هم ښه ډېر راځي د وړو خرچې هم ښه ډېرې دي نه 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 دې خورو کې ناسو ته وګوره دې روژې ته وګوره او دې نور ته دې تابو لاندې ناسو دې روژې ته وګوره السلام علیکم منګایي خو وروره بیخي اوج ته رسېدلې ده او د غریب سړي گزاره ډېره ګرانه شوې ده کارونه نشته روزګارونه نشته دی خلک د ډېرو تکلیفونو سره مخامخ دي حکومت له پکار ده چې د دې ښه پوره مخنیوی وکړي ځکه هر سړی ظالم شوی دی او د حکومت نه بغیر بل چا سره دا لار نشته دی چې د دې مخنیوی وکړي نو حکومت نه مطالبه ده چې ښه په کلکه د دې مخنیوی وکړي او د غریبو ولست لګ دغه ورسیږي خیر ورسیږي او خطه زه روانه ده خایلي ولم تنګه ولګي په ورځ کې راندو درې پیرې غوته الی او سار سګ راندې دی اړینه ګټو په ورځ کې درې پیرې غوته ملي هر سړی غوته د سره پاره غوته دې لپاره والی ویلې به ویلې کومې ته دفتر ته لاشه پته نه لګي دفتر ته بس لاړ شو دوی ځان خرسي کړي او باتینګر ځان په دوه نیم سو دي او غوه خو د غریب سړی خو غوه خړو خړې نشي او 400 باندې بینډې دا مخکې به حکومت هغه سرکاري اوړه به راتله د غریبانانو لپاره هغه هم نشته دی او موږ سار راغی دا رشقو والی 200 روپۍ هم نه دي ګټلې ماښام به روژه ماته په څه وړو
او مهرباني وکي زمنګ غري غریبانو باندې تاسو لګ نظر وکي او زم خو را پریاز یو خدای دې او د خپل حکومت ته موږ چاته پریاد کو الحمدلله پس منګي خوشته خو زمنګ د عملونو په وجه ده پوهېږې که کله مونږ ټیک شو هر څه به ټیک ټاکي ویسو ویسو منګي نشته پخوا هم چې دی نو په یو انډه باندې چې دی نو په یو ماچس کېدو اوس به چې دی نو دوه درې کېږي منګي هم نشته دا خلک چې دی الله پاک رانیولی دی او حکومت حکومتونه بانه کوي حکومتونه چې دی زمونږ د عمل په وجه باندې هغه چې حکمران باندې الله پاک راولي چې څنګه زمونږ عمل وي اخ چې حکمران باندې الله پاک راولي دا د هیچا د غم نشته د عمل عمل په وجه دا هغه یو شاعر و یو پولیس والی نیولی و پولیس والی نیولی و دغه علاقه ملک یا ممبر یا یو مشر پرې راغی نو ورته یې ویل چې هلکه دا څه کې هغه شاعر هم پېژندو او پولیس والی هم پېژندو وی یاره خانجي وي دا دغه مې نیولې دا بوزما تڼې ته ورته وی ښه وی ته نه څه غواړې دا خو غریب سړی دی شاعر دی وی ښه شاعر دی وی وی زه هلکه یو دغه راته شعر راته ووایه نو وی پرېدم دی نو شاعر ورته وی وی زه په خپله غل یم ځکه غل نیولی یم هیچا ته ګناه نشته خپل عمل نیولی یم بس مونږ خپل عمل نیولی یو کله عمران خان باندې کوو کله زرداری باندې کوو کله نواز شریف باندې کوو کله سپندیار باندې کوو دا ټول بزرګان دي ټول ښه دي زه خراب یم زه زما عمل د وجه چې دی الله پاک راباندې دغه سې حکمران به راولي چې کله زما عمل ټیک شو الله پاک به دا عمر رضی الله تعالی عنہ په شان دي حکمران ناکي عمر ابن عبدالعزیز په شان دي ابوبکر صدیق عثمان علی په شان دي حکمران به راکي الله پاک او زما دا عمل د وجه الله پاک دغه سې دغه راولي وسلام قدرمنو کتونکو تاسو د عوامو خبرې هم واورېدلې د بازار ویزه ټنګمو کو چیرې میله سونه مخکې چې پکې کم خلک وو دغه په نسبت سره پکې وس عوام ډېر کمی کسانو پکې فریادونه هم ډېر زیات وکړه ځینې ویډیوګانې پکې داسې چې هغه مونږه ډیلیټ کړلې چې یاره بالکل خلکو جړل او لکه افسوس ډېره ده افسوس خبره ده حکومت یې وخت نه په کار چې د دې څه مخنیوی وکړي او د دې څه لار راوباسي چې کومه مهنګایي ده کومه سختي ده هر ځای کې ظلم او بربریت روان دی نور کله به ډسټرک ډی سي به سستا بازار ولګو هغه کې به عوام راله مختلف ریټونه او پای کې به ډېر کم ریټونه او سرکاري اوړه به راله عوامو ته بسنه سره لیپ میلاو شو اوس چې دی نو نشته نو څه به وایو روژه ده او الله دې موږ په خپل ملک باندې خوږ ملک باندې خپل رحم وکړي او امید لرم تاسو به زموږ د نیک پرونه خوښه شوي بل پروګرام پورې خپل کوربه پر خوشاله اجازه ورکړي په لوی الله سپارم د الله په امان.